اپنشیتا سٹول دا عشاق بالعالمی صحابہ ناستی پا جماعت کے یو بانڈی چیر آگے وغم کے ناستو دا پیغمبر بیان آوری اس دا معشوقی بیان جاری دے زما دی توبائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غن دی معشوقی او صحابہ غن دی عاشقانی بیان جاری دے او پا دے کے ناگانا دا بودو چی ہو دے بانڈی چی تا متیازی ورا گئے چی متیازی ورا گئے لنگی اچت کو پا جماعت کی متیازی را پریخ لکہ اس دا بیان جاری دے او تاسولا متیازی درا گئے پا جماعت کی مک صحابہ ور تا ٹول غصہ شو چی جماعت کی دی پیغمبر علماء پریدی چی متیازی او کی ازگارش بھئی متیازی چی نیمے کی بند کی سڑے بیماری گی استازو پا ایمان دا شیخان میں خانو آئے کہ او سڑی دغا جمع کی پر تک پرانستو متیازی را پرے خوی ما خیال دے جوندے بنوزی دی جماعتنا کنا دا دا سی مڑ بے کئی پوالو چھو وہ جماعت کی جماعت کی تب پا ایمانو آیا چھے ظالم سڑے پا جماعت کے دیر زیاد پلیتی کا متیاز دیر پلیتی ٹولو آئی کم سڑے چھے پرانا اورز پردے غوخے او پردے تکی خوری پا جماعت کے اغا پلیت دیر خراب دے او کچا چھے غل پا کے اکڑاغا دیر خراب ہاں غول دیر پلیت تی او کارامی پا جماعت کے دیر پلیت تی تا سوائی پا دی جماعتونو کے پاخا رامیان ولاد نہیں پا منظر پاخا رامیان پاخا بیمان ظالمان پردائی غوخے او پردائی تکی غرون کی دا پردی ملی وین سٹون کی پردی کور تا بنگی خودن کی دا پلیت پا جماعت کے پا منزو والاڑی کا نہیں والا چاہ دا اویلے چالکا جماعت پلیت شو چاہ اویلے او کمتیازی چالمانو چلا کل فیرہ جماعت تے پلیت لگ دے گریوان کے ہو گو رہی مسئلہ صدا قربانی کا یا اوہ کسا اوہ پا وہ کسے غوا آغستے دا کدی وہ کسو کے دی یو سڑی پیسے پلیتے وے دی یو سڑی نو ددی شپگو نورم قربانی تباشوا ددویم ندا شوی پا یو صف کی چی پاخ ظالم سر ولارے وا چی پرانا ورز خز اولونا پردو دکانداران سرانگتی ہے چی ہم در سر پا منزو ولاری کنی ولاری ناخو پوخ دلائی کنی چرے دے ٹیلا ورکڑا چی ماما لرشا زمان منز بخراب شا لکا متبری دے چا خد غریب خزی خو بار نگرزی چی گرزی دے دید آڑا تاوری گرزی من خزی سکی چی بار گرزی تا پوش پا خب چاوری لی نارز میں داؤ چھے صحابہ اور تا غصہ شو چھے جماعت کی دی پیغمبر علماء پریدی چھے متیازی ہو کی نیمے کی مبندہ وی بیمار بشی حکیمانہ طبیعت تا گورا کریمانہ و مشفقانہ طبیعت تا گورا دا خصلت زان کی پیدا کے متیازی اکڑے ازگار شو علماء محدثین وائی چھے دے سڑی تا دے جماعت آداب نو معلوم زکے پا جماعت کی متیازے اکڑے غالباً مولانا عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ لکلی دی چھے خبر ادا نوا خبر ادا وا دا بانڈی چھے عاشق دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیال اوکو چھے متیازیم درالے او دا معشوق بیانم جاری دے کہ متیاز الازین و دا معشوق بیان در نفوت کی گی کہ نزی حل تا ٹنگے دے نشے
نراشه متیازی جماعت کې وکا جماعت به بیا پاک شي او به وینځي او کدا بیان در نتیر شو د دې تدارک بیا نشي کېده. تاسو خیال راغئ خبره د والیانه عشق وا چې جماعت دی پلیت شي خیر دی خو چې د معشوقې بیان در نفوت نشي دا عاشقانه مزاج و د دې بل عالم دی او بل دنیا دا چې مونږه په هغه طرف هم تیر نه یو. دا نن چې مونږه تنګیږو بیان اوږد شو حدیث قرآن او مونږ تنګ شو خو چې تنګ شوې نو ستا نوم د عشق په رجسټر کې نشته تغر کې ځکه چې د معشوقې بیان ته تنګ شوې نو تا عاشق څنګه شو. عاشق خو دې ته وایي مولانا روم لیکلی دي چې لیلا مجنون کینولو چې دلته کینه زرا زما هغه هلته کیناستو لیلا نهیر شو دولس ورځې په هغه ځای ناستو دولس ورځې چې هغې ته یاد شو نوکری ور ولېږله چې دا لږه روټۍ وخوره خو ستا وینه مې په کار ده نو چاړه یې واغسته او دا خپل کبوړي ټول غوڅ کړه ویل لیلا ته وایه چې ستا په فراق کې پکې وینه ټوله اوچه شوې وه دغه وه چې تاله یې درکړه او چې تا څنګه کینولی نو هغسې ناست دی کینه نو ناست دی پاسې به نه که پاسې دې خو لاړې غرق شوې که نه ودرېږه نو ولاړ به یې کینه نو ناست به یې سمله نو پروت به یې که دې اړخ واړولو معامله خرابه شو. اوس دا زمونږه منځونه دي یا دغه دي یا دا مونږه تاسې دي تاسې دي مونځ خو زمونږ به اله مونځ وی چې حضرت علی باندې به تورې اثر نه کول او چې څه وخت کې قتل کېدو سلا ورته وشوه چې دی په مونځ ودرېږي نو بدن نه موم جوړ شي. تاسو وایئ په ایمان دا مونځ ګزار حضرات ټول چې تیرې تاسو مانځه کې جړلی دي جړلی خو ولاړې په پته نه بس نیت وتړاو یا دا شیخان صاحبان نیت چې تړي ده سېدا ګوتې نېغې رانېغې کو په مړي که لس کاله جاړې را ژوندی به کې نو عزیزانو ستاسو ور خو بو وړی دی ورخ نو د کوم قوم ورخ چې اوبه یوسي هغه ورخ بیا نه را واپس کی د پاکستان ورخ اوبه وړی دی. په څلوېښت کاله کې د سړي د زوی حکومت خو پیاډو راغلی نه دی چې چرته یې سم کړي هر یو چې راشي وی هله زما د دوڼۍ شملې خوږي اوس مسلم لیگ لګیا دي صاحب اله اله دې چاټای کې مونږ چینی اچولې مسلم لیگ دی او چې پیدا نور دی او پیدا نور دی خدای ته رجوع شي خدای ته دعا وکئ چې یا الله دې ملک ته صحیح نظام ورکا خدای دې ملک له صحیح بادشاہ ورکا اے الله په دې ملک عمر ابن عبدالعزیز غوندې سړی راولا خدای په دې ملک دردمن د محمود غزنوی غوندې سړی راولا خدای ته رجوع شئ کینی نور به غرکې گئی نور به رسوا کې گئی نور به تباہ کې نو عزیزانو عرض داو چې خدای ته رجوع د خدای دین ته رجوع ده قرآن ته رجوع شئ حدیث د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رجوع شئ د خدای کلام ته سرنگون شئ تاسو وګورئ چې الله تاسو ته کوم قسم عمر او سکون نصیب کړي. دا تبلیغی جماعت والا دی تاسو دی ته وګورئ څومره سکون چې د دوی په ژوند کې دی داسې سکون قسم په خدای دی که د بادشاه په بادشاهۍ کې شته کم جماعت ته چې ورشي تاسو د دې دا سکون خو لږ وګورئ څوک به لګیایي بیان به کوي څوک به لګیایي چای به پخوي څوک به لګیایي کټوی به پخوي
دریو رضی دی او سلویخت رضی او خاص سکون دے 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 خلقو پتا بیاد لغن دے خدای تزان نیز دے کرے دے نو اللہ دے طولو غمونو نبی غم کلی دے خز غم ور سرنی دے لور غم ور سرنی دے زوی غم ور سرنی او چه خدای تزان رجوع کو دے طولو غمونو نبی غم کلی منگ چه خدای تنیو رجوع شوی چه سار شی خز را پسی بیل کو تک راغستی زوی را پسی بیل راغستی لور را پسی بیل راغستی د خزی کوتک چې ته به دروازې ته راشي آواز به وکړي چې لاړې دا بېګا مې در ته څه ویلي نو بیا به د یرې ور واپس شي چې دغه زړې پودړی ته اوسه خدای دې مرداره کا سم پړه ولګېده چې دا تې په اور کې پراته یي د دې ښځو نه په اور کې تې پراته یي لاړې ایسی آواز بدر پسیو کی تب ویچی دا سی زد دے دا پلار پا ڈھولائی کرا غلے ما پلانے شے کم دے پلانے شے کم او چی خدای تا رجوع نہیں نو دا خزی دا جواب نہیں او چی خدای تا رجوع شی دنیا با بیا ستا دا جواب نہیں دا رحمان بابا یو شیر دے اگر ازمان چاہتا پوسو کو چی دا چی خیجی دغا نوے نوے نور دے ار چې پریوزی هغه نشي خطه بیا نو دا چې خیجی دغه نوی نوی نور دی نو نور خو یو دی نوی نوی څه معنا شوه عزیزانو هلته هم دې خبرې ته اشاره ده چې دا چې خیجی دغه نوی نوی نور دی یعنی هره ورځ نور د نوې نقطې نه طلوع کوي کمه نقطې نه چې وخیجی سبا دې نقطې نه بیا نه خیجی او په کومه نقطه چې پریوزی سبا په دې نقطه بیا نه پریوزی بیا په بله نقطه پریوزی دا یو زوروره قصیده ده د دې الله والا دا ډېر لوی سړی و بله خبره ده چې په پاکستان کې د بزرگانو کلام چې دی هغه ډمانو ته په میراث کې ملاو شوی اوس خو خیر د ډمو د سم ساز اړو تمیز پاتې نه شو اوس خو یا ډمو یا ډم ته کېناستل دا یو برابر دی کم خلق چې شپه ورځ ډمتوب ته ناست دي شپه ورځ دغه خلق اصیل خلق نه دی دا شریفان ندی او نه شرافت دی ته وای چې شپه ورځ ډمتوب ته ناست لیکن مونږ ډېر بد قسمت قوم یو زمونږ په ملک کې هغه خلق چې کم د ډمتوب نه لري هغې خلقو ته څوک د سړي په نظر نه ګوري او چې کم شپه ورځ په ډمتوب او ډمتوب کې اخته یي هغه خلق معززین او شریفان د زمانې ګڼلې شي زه خو چې ورځ تیریږي دا شعر را یادیږي چې زاغان کې ناسته په سر د سر وی توتیان ته لاندې د ځان ویرونه کوي زاغان کې ناسته په سر د سر وی توتیان ته لاندې د ځان ویرونه کوي رزیلال پاسی عبدالعظیم پا شریفانو اعتراضو نا کوی رزیلان دا زمانے اغا شریفانو تا رزیلان وی من دا سی بد قسمت عمل کیو سی لارا سا ایا ہندوستان بزرگ ہوئی چی وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں لاڑے غورز ہوا شوے چا خولے با دا گلاب غندی بوئی کولو اس کا اتر و مگم دے مینی بوئی تے نرز زمونگ وقت داسش یو رزے یو جرنیلو داغر رور
ما پس راغه س تقریر د پاره نو هغه سره یو مولا راغلی و نو مولا د هغه نه مخکې راټوپ کو ما ته وی چې دا د جرنیل صاحب ورور دی چې انکار ورته ونه کې چرته مالخه ده چې راغی کېناستو ما ته وی داسې چل دی داسې چل دی جرنیل صاحب ورور هم جرنیل جی تاسو به راشي او داسې ما زه نه شم راتلی ویل ولې مالوزګار نه یم عمره کلي کې یو ملا و هغه سره نه وم تلی نو ماړه کې خیال وکړو چې دې جرنیل رور سره لاړ شو نو ملا ته به زه سپیخ کارم چې د جرنیل رور ورغی ورسره رالی او زه غریب ورسره درغلی وم نو ما سره رانه دي نو ملا ما ته وایي چې د جرنیل صاحب رور دی ما ورته وایي چې د جرنیل نه چې د صدر ریګن روري که نه او ورسره لاړم نو د سړي زوی بنې پاکستان به څه جرنیلانی نو عرض مې داو چې افسوس په هغه ملا راتلو چې تا ته مخکې لکه د پیشوګي راټوپ کړو او زه دې یرولم چې د جرنیل صاحب رور دی چې انکار ورته ونه کړي زموږ دا ملک شو د تملق او د چاپلوسي ګیرۍ ماده چې ده موږ نه وځي نه یو سړي سره په دې نیت باندې خې خې خبرې کول چې دا دولتمند زیات دی نو دغه سړي کې ایمان نه وي یو سړي ته په دې نیت پاسېدل چې دا دولتمند دی نو درې سي ایمان د دې سړي نه لاړ شي قدر او احترام د هر چا کوه عزت پړکې د هر چا ساته تاسو خیال راغی باقی په دې نیت د چا قدر کول چې د سره پیسې او دولت دی نو بیا دې سړي کې ایمان نه وي مونږ په دې قهر په پاکستان کې اخته یو چې اهلي دنیا مونږ ته معزز ښکاري اگر کا ښځه یې بیمباجې غږی لوڼه یې بیمباجې غږی او پیسې ورسره دي نو بس زمونږ مونږ کې ایمان نشته مونږ غرق یو زمونږ بیړۍ تباه ده اوس ایمان شته او نشته دا پته به ټولو ته ولګي چې سترګې پټې شي هر شی به درته ښکاره شي داسې یو کاپۍ به لاس کې درکړې شي چغې به کې چای های لمعو ته کتاب یا خدایه چې دا کتاب خو ما له راکړلې شوی نه وی او داسې خلق به مې چې کتاب لاس کې ورکړې شي آواز بو کی چې ها او مقرؤ کتابیا او خلقا راشی زما بیڑا پار شوا دا زما کتاب پڑھاو کئی زما بیڑا پار شوا لیکن مونږ به خلقو کیو چې لم اوت کتابیا کاش چې دا کتاب خو ماتا اډو راکړلې شوی نه نو مونږ به ار څه پته ولګي چې سترګې دې پټې شو ټال رڼا تیاره به وګورې یو لوی زنار به وي چې زموږ په غاړه کې به پروت وي لوی زنار به وي الله دې امان راکړي نو عرض مې دا و عزیزانو چې قرآن کریم دا الله کلام دی هغې کې هېڅ تعرض نشته بعض علماء ویلی دی چې قرآن کریم کی ترتیب نشتا حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ لکھی چې ترتیب پکے دے تاسو پہ پوئے گئی نا دا قرآن ترتیب دا سی مثال دے لکه سڑے زوی تا نصیحت کئی بچیا زنا مکوا شراب مسکا غلا مکوا جواری مکوا دا مکوا دا مکوا دا مکوا او په دې کې ناګانه د زوی پوزه راوبېږي او پلار ورته وایي چې بچیا پوزه پاکه کا نو اوس زنا مه کوه شراب مسکا دا مه کوه دا مه کوه د دې سره د پوزې پاکولو ربط نشته لیکن دې وخت کې ضرورت پیدا شو چې پوزه پاکه کا هغه تقریر په خپل ځای دی خو دا پوزه دې رابېږي ګړنګ به دې خوله کې لاړ شي قرآن کریم داسې مثال
وقتن فوقتن سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم تا یو مضمون روان دے او ناگانا پکی بل ضرورت پیخ شوے دے پیغمبر ناس تے یو مجلس کئی صحابہ ہوتا او پدی کی او سڑے را گئے او تپو سے او کوچی یا رسول اللہ د خزی چی ہے زوشی منگ تا سکول پکار دی حضور علیہ السلام آسمان تا اوکتا ہوئے فرمائل چی اس با جواب راش جواب راغے چی یسألونک عن المحیز قل هو اذن فاعتزل النساء تپو سے در ندہے ذکرو تو ورطوائے چی دا یو پلیتی دا دا وقت کی خزن یو طرف تا اسے گئی مجلس یو لگے دلے سوال بلو شو جواب دا غیر آغے مجلس لگے دلے دے یو سڑے راغے چی یا رسول اللہ دا میاشت ولی وڑی گی او لوی گی نور پا یو حال دے او میاشت کلا وڑشی او کلا لویش جواب راغے چی یسألونک عن الاہلہ قل ہی مواقیت للناس والحج دا سپوگمائی تپو سے در نوکو چی وڑی گی او لوی گی ولی تور توائے چی دا دید پارا چی تاسو دا میاشتو دا کلونو او دا حج اساب پی او لگا ہوئی تاسو خیال را بلے او نکتا پکے عشاقو لکلے دا دا عشاقو یو بل عالمی عزیزان آغا دا عرصنا بالا تروی عشق منگا قسم پا خدا ہے دے کہ پا دے طرف تیریو اپنشی تاسو ٹولو